خدا کور پا دروازه بهر بسم الله لیکلی دا زاغ بسم الله تا گورم سنگ هلاکم کور که بسم الله لیکلی دا تفسیر کبیر علوی وی دا یو کافر دا کور پا دروازه بهر بسم الله لیکلی اغا نه هلاکیگی دا مسلمان پزر دنن بسم الله لیکلی دا سنگ به هلاک شی چه پزر دنن بسم الله دا چاشتا نه هلاکیگی که دا دنیا وی و که دا آخرت وی هر قسم تکلیف وی دا غیر پاره دا بسم الله وظیفه شروع کا انشاءاللہ دا بسم الله دا برکت با دی اللہ پاک بچ گئی دا رومی و بادشاو او دا آغا پا سر بانی دردو چی پا اس طریقه بانی آغا نجوڑی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو تے خط راو لے گا چی دیر تکلیف دی راتا سا طریقه راتا و خیا وی عمر رضی اللہ تعالیٰ نو یو ٹوپے جوڑ کرو پاگی کے دننا بسم اللہ لیکلے بند کرلا اٹھوپے ورلے گلے دا پسر کچھ سنگے ٹوپے پسر کی خود نا درد قلار شو جوڑ شو چکلے ٹوپے لرے کرلا نو بیا پہ دردو چھ ٹوپے پسر کر بیا ٹک شو ناغوے دیکھ تعجب دے ٹوپے کسے چل لے چھ پدے بانے دما سر خوگی خکی گی گوتے پیوالی ہو دے کدا سے غوٹا گوندے کارا شو دے کدن نسی دی چھے ویس پڑھلا پاغی لکلی بسم اللہ الرحمن الرحیم نا دا بسم اللہ دا برکت دا ظاہری بدن کے چھے کم بیماری دا غم اللہ پاک خکڑے دا او کدا جہنم عذاب نبچ کی دلوی نا غم پا بسم اللہ دی علیہا تسعت عشر سا اسلیہ سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر لواحة للبشر علیہا تسعت عشر دا دوزخ حال اللہ بیان کرے دے چھے پا دے نورلس فرشتے دارو غگانی دی نگران فرشتی دی دا نورلس مشرانی دی اور دا دی ما تحت بلا تعداد نور فرشتے مشتا نو کم بندہ چھے پا اخلاص بانے بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلے دے وی دے با دا دوزخ دا نورلس فرشتو دا گرفت نا اللہ پاک بچ گئی نو بلا تعداد فوائد پا دے بسم اللہ کشتا یقین غواری اللہ دے زمانگا استاسو یقین پوخ کی چی تا کم کار کے رتا پزلک دا او آیا چی زدان اللہ دا رضا دا پارکم من پا دے بانے اللہ رضا شی نو کدا اللہ دا رضا دا پارکار دے اوکا نو ستا دے علم او دے عمل کے برکت واچولی شو تا پی اللہ تا نزدے شولی او کنستا پا دے عمل کے دا دنیا سا بلا وجوا نستا علم او عمل دوڑا بیکار شو یو سادہ سڑیو سادہ مسلمان پا دے پویدو چی شراب حرام دی یو زل دے یو بادشاہ دا پارا شراب را روانو دا بہر ملک نا او یو سل چاٹے وی چی دا بادشاہ او دا بادشاہ مرگری با دا خاص شراب سکی وی دی سلی تا پتو لگے چی دا شراب روان دی و بادشاہ لے روان دی نو دوی ہن دا شرابو دا خو اللہ و دا اللہ رسول منع کری دی دا حرام زبو و تا گورمو دا شراب بادشاہ لے دیو غبی سکی نور مرگری بیم سکی دا زا مسلمان پس شما دا پیغمبر علیہ السلام امتی پس شما چیزا دی نارواوی نم امن کوم دینا جوڑورغی دیتا گوری نچی دا دا بادشاہ دی دی سر بسرکاری کسانی زماوال تکول بی جرمانی و صداگانی بی دیتا نگوری ورغی و بس یو یو چاٹے ماتی ماتی یو کم سل چاٹے دا شرابو اگر ما تکڑا دی آخری چاٹے روغ ہے پری خودلا ما تے نکڑلا دیکھ دا حکومت کسان درالل بادشاہ تے علوے بادشاہ حکمو کسڑیونی سے گرفتار کیا مالے راولے سڑی راوستو بادشاہ تے پیش کرو بادشاہ دا شرابو عادیو خو مسلمانو تا پوسی تیو که ویزما شراب قیمتی
تا چاټه ماتی کړی دی هغه دې اړولی دی دا دې ولې کړی دی هغه ته ای زه مسلمان یم او تم مسلمانې پتام حرام دی پمام حرام دی شراب مالم حرام تالم حرام او ما خپل دینی غیرت باندې شروع کړی دا او شراب مې دلته توی کړی دی ما هغه ته دا خو ستا دینی غیرت و چې دا یو کم سل چاټی دی ما تکلو شراب دی وړ او دا یو دې پرېښې ولې ده دا سلمه چاټی دی ولې نه ماتوله نا سړی ورته وی وی ما چې یو کم سل چاټی ماتې کړې وی دقه وخت کې زما په دې دماغ کې یو نشره پیدا شو چې زه م دومره لوی سړی یم چې د بادشاه د شرابو چاټی مې ماتې کړې زه م دونه لوی یم وی دقه ځای کې مې بریک ولګو چې دا سلمه چاټی چې دی که خو ستا د نفس سره راله دا یو کم سل چې د ماتولې نو دا د الله رضا دپاره ماتې کړي خو دا سلمه چې ده نو دی که ستا په نفس کې غرور راغلی دی تکبر را چې زم دومره یما چې ما د شرابو چاټی د بادشاه ماتې کړي وی بس دا یو وی په دې پرېښې ده وی بادشاه د ناراض کېدو په ځای باندې ډېر خوشحاله شو چې دې مسلمان کې اخلاص دی چې داسې کړي دی په اخلاص کړي دی اخري کې اخلاص نو هغه نه دی ماتې کړي اخری چاټه ماته نشولا اخلاص پکې نو د خپل نفس یې پکې راغله نه کدا چې یو بنده عمل کوي نو په دې عمل باندې دی الله ته نږدې دی او کنه دا خلق وای چې رد دې دومره تکړه دی او دونه پهلوان دومره د تورې کار د کړی دی نو په دې عمل دله هیڅ ثواب الله پاک نه ورکو علی رضی الله تعالی عنہ د یو کافر سره میدان جنگ کې ان خطری او اخر کې کافر را او پرځو او دا پاسه په ناس دی او تور و سره را او سټ نه پرې کوي او دغه وخت کې هغه کافر د لاندې نه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په مخ لاړې ټوکړلې هسې مړ کېده نو نور به څه کول وي د مرګ نه زیاتي خو نور را سره څه کولی نه شي خو چې لاړې ټوکړلې علی رضی اللہ تعالیٰ نو داغه نه پاسې ده نور ته ایس اوس نه وای نه څوک څه پیړه کوي او نه پسې توره راړی چې اوس دې وجنه وه تا په ما لاړې چې کړي دي چې پاسې ده اړخته ودرېده نا کافر وتی تا خو زه وجلم هغه ما له پاسه ناس وې او توره دې راوویستا چې سر رانه پرې کې نو دا اوس را نه ولې خوش تا ته چا څه وویل چې دې پرېږده د چا په سفارش دې پرېښودلمه زه خو څوک وینم نه چې زما سفارش یو کوزې د نه خلاص کړم ولې مې وژنې نه څه چل دی هغه ورته وایي اوسه پورې چې ته ما را پرزولې وې او ته ما وجلې نو ما د الله د رضا دپاره وجلې خو چې کله تا زما په مخ لاړې را ټوکړلې دغه وخت کې زما د خپل نفس غصه تا ته را پیدا شوه چې تم دومره شوې چې ته اوس په ما لاړې ټوکې نو ما له قار دونه راغې چې زه تا وجنمه خو ما وایي چې د قیامت په ورځ به راته الله وایي چې دا خو یې په تا لاړې ټوکړې دي نو د خپل نفس بدل لې ته اخېشته نو دا خو تا ځان له وجلې ما له دې نه دی وجلې نو ستا په وجلو ما له ثواب نو ما له عذاب و اخلاص دې ته وایي چې کوم یو کار کې نو دې لپاره وکړه چې ما الله ویني او په دې معنی الله خوشحالیږي یا ما نه خفه کیږي الله رضا کیږي یا ناراضه کیږي امام فخر الدین رازی رحمت الله علیه یو ډېر لوی عالم و دا فلسفه علم دا منطق علم دا ورسره ډېر زیات و علم کلام نو د سره د الله په وحدانیت باندې د الله په یووالي باندې سل دلایل عقلی وو د خپل تیار کړی وو عقلی دلایل وی ده باندې د ځن کدن حال راغې نو شیطان ولا راغې او باس یې ورسره شروع کړو وی دا ارڅه چا پیدا کړي وی دا الله نو الله په وجود باندې کم دلیل در سره دی نو چې د کم د علم په رڼا کې دلیل وي شیطان په هغه اعتراضونو کې دی که دا غلطی دی که دا غلطی دی هغه غلطیانې داسې کړې چې فخر الدین رازی
غلطی و منلا زما دلیل گڑوڑ شوی چې خدای شته نو یو دی نو وایه په یووالي څه دلیل دی نو هغه یو یو دلیل به وي او شیطان سره دومره علم دی چې یو د یو لوی عالم هغه دلیل ابه کمزور ثابتو نو داسې شمیر یې کو یو دوه درې شل دیرش دلایل یې ویل او هر دلیل فخر الدین رازی شیطان کمزور ثابت کو فخر الدین رازی سره فکر چې خدای ما سره خو د شمیر دغه یو څو دلایل دي یو سل دلایل دي نو چې دی په دې یو یو داسې اعتراض کوي ما سره به دلیل ختم شي نو څه به کوم د ده خپل پیر او مرشد نجم الدین رحمت الله علیه هغه ته کشف وشو چې فخر الدین رازی سره شیطان بحث شروع کړی دی او یو یو دلیل یې ولټ ټوټې ټوټې کړو الله پاک د بعضې بزرګانو ته کشف او کرامت ورکوي نو دغه مورین یې ورته وخو او د دې اړخ نه د ده زړه کې الله ور واچول چې فخر الدین له آواز ورکا او ورته ووایه چې زه بې دلیله الله یو منم بې دلیله الله یو منمه دا آواز د ده د خولې نه ووته او فخر الدین رازی ته ورسېده او هغه شیطان ته وویل وی زه الله بې دلیله یو منم وی شیطان چغې چې ای د بې دلیله به څه دلیل ورته ووایم اوس په دې کې څه ووایم نو شیطان سره دومره علم و چې فخر الدین رازی غوندې لوی عالم هغې پړ که په آخره کې که د الله د طرفه امداد نه وي نو فخر الدین رازی یې خویولی و وی ګر به استدلال کار دین بودی فخر رازی رازدار دین بودی کچر په دلیلونو د دین باندې کار کېدی نو فخر الدین رازی ابد دین رازدارو خو په دلیلونو کار اونه شو د الله پاک په فضل باندې تنه بچ شو و شیطان سره ډیر لوی علم دی خو عمل و سره نشته نو چې عمل نشته الله د خپل دربار شړلی دی فخرج فانک رجیم او زرکشا الله اشړه ویره.